ابراهیم ابن ادهم رحمت الله علیه بادشاہ دی د بلخ او بخارا او سمرقند او دا ټول علاقه وا، یوازې دا یو خار نو، ټول علاقه بادشاہ دی او داسې د انصاف بادشاہ دی، انصافدار عدل چې خلق وته حیران دي. ناس ته شپې خوب نه، یو سړی روان دی د محل د پاسه ګرځي چکرې لګي، دی ورغه مټه راونه لکه سکه وی اخرانه رخصوي دی هغه دلته ګور او هو قمقله بے وقوفه اوخ د بادشاہ په محل کې سکی او بیا بڑا په کوټو اوخ خطی شي که باز یا مرغې دی یاد کړو نو بیا هم څه خبره نو اوخ تر بادشاہ محل کې په کوټو ګوره زده وخت چې ځنګل ته تختیدلی الته کې ګوره دلته اوخ سکی اوخ د بادشاہ محل کې نه ښه وی ښه تا ته لیوانې ښکارم وی تم دغه سماته لیوانې ښکاری ته چې الله یادې الله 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 په دې محلونو کې الله نه یادېږي تبم دې محلونو دا الله د پاره د محلونو پرې دی دا نوکران او چاکران او دا به پرې دی تا ته چې څنګه لیوانې ښکارم چې دلته اوخ نشتا دلته الله هم نشتا الله ته دلته نشي الله نشدا معنا چې دلته الله نشي مونږ دلته نشي راځي کول دی ولله یو ټک ورانه سار له دربار کې ناشته نوکران او قاضیان او وزیران ورسره ناشتي یو ملنګ راغی فرشتہ و خود انسان په شکل و چې څنګه راغی په دربار باندې په دروازه باندې نو هغه چې کوم پولیس والو هغه کې جرأت نو داسې hebatnak سلو چې چاړو باندې نه کو نیغ راغی په بل ګټ راغی تم چا وته غونه کو نیغ لاړ د بادشاہ تخل ور ورسید وزیران حیران چې دا بابا چارا پرې خو خود دومره hebatnak سلو چې چاړو باندې نه کړی شو نیغ راغی د بادشاہ د محل خوا کې د تخوا کې د بادشاہ سلامت السلام علیکم وعلیکم السلام سلام راغلی لکه وی صاحب د اسرائیل راغلم دی هوټل شپه کوم پکې د کاکا دا هوټل نه دی اوه پولیس والو ورچره غواړی شابسي دا چارا پرې خېدا لیونی دا بابا د هوټل دی هوټل راغلی دی نوکران چاکران په لړزان شو چې اوس موږ بادشاہ برا سره سکه وی دا هوټل دی بابا وی دا څه دی وی دا خو د بادشاہ محل دی وی ښا وی ستانه مخکې به دې تخصوص ناستو وی دا ما پلار وی دا غنه مخکې سوکو وی دا غ پلار دا غنه مخکې سوکو فلان کې دا غنه مخکې سوکو فلان کې نو چې په یو ځای دومره خلک لاړ او راشي نو هغه هوټل نیسي ستانه پس به استاد وی دا سره شو کنه هوټل شو کنه هوټل کې څوک رسته لري څوک میاشتې لري څوک کال تیری تمام پکې روز به تیر کې زیبته بل برازي بل بس پېښو سړی چې دا لیونه نه دا خو ما تعقل خي د شپې خوب امرایات شو بس ارسه پرې خودل خلکو ته اعلان وکړ بس بادشاہ می پرې خودل بس زم الله یادو لړ ځنګل تا لړ الله یادای ذکر او اسکار شروع شو او تخدید د بادشاہ نه او تخدید بادشاہ یې پرې خودا قوم راغون شو چې دا سو شو دا انصافدار بادشاہ د عدل او د انصاف په منتقم ځای ملو شي پولیس او دا فوج او داخله کې واپس خوار کړل وی لړشه او ابراهیم ابن ادهم ته وګوره را پیدا کې مونږ بل بادشاہ نه ګورم دی به دماغ خراب شو لیوانه شوی دا او کس جل په شوی دی خلک ورپسې ګرځي یو ځای کې د دریاب په غاړه ناشته شلیدل جامع اغوستې دي زړه زور کندو کنده شړې شلیدلې او سره د ستن تار وسره دی وغفله شړې ګنډي دا وزیران مزیران پاسونو سوار رالل الله کو یا غدمو دغه ابراهیم ابن ادهم زمون بادشاہ رال کې ناستل یس صاحب دا سکه پنور ناشته بادشاہ دې پرې خو دا سکه شلیدل جامع دی اغوستې دي ستن در اغشتی دا کن پہ گنڈے دا بند نزی دا سکے دا خدای نے ایک بختا بے پارام میں پرے دے وی بادشاہی دی پرے خود دی لرالے وی مالا چے اللہ کما بادشاہی را کڑے دا کنا چے دا دنیا پا بادشاہی ورنکم دا حقیقت دے کما بادشاہی چے اللہ مسلمان لور کڑے دا او پا مسلمان کے بیا نیک انسان لاللہ ور کڑے دا واللہ کدارا دے دیر خلقو بادشاہانو کی دا شی ملاویک دا گوری یادو ساتے یو فقیر سړیو نیک د الله بزرگ بندره پلار روان دی یو خار ته ورغی چې ورغی د خار دروازې بندې دي بلې دروازې له ورغی غم بندې ټول دروازې بندې نو دا لین لګېدلې دي دا سونو د وخانو د دې دا لین د رېړو لګېدلې دي تاسو یو کدا د خار دروازې ولې بندې دي او دا خلک په انتظار ولاړ دي وی دا بادشاہ اعلان کړ چې دروازې بندې کړي نو چې ترڅو بادشاہ اعلان نه کړي دا خلک به بار ولاړي دروازې به انا کولاویږي چې بادشاہ اعلان وکړي دې په خبرم په خوا دروازې دا مشران وای ناشنا غره دروازه او لاوره رامداس دروازه او فلان کې او کوټه وې دا به شپې بندې دي ا مشرانو مورې دي او سار به بیا کولاول چې په خار څوک ډاکاو نه غورځي او غټه غټه قلاګانې
نو چې بادشاہ کله اعلان وکړي نو دا به کولاویږي. وی بادشاہ ولې بندې کړي دي؟ او دې ملنګ دې شلېدلې جامې چولی سپلای نشته جامې شلېدلې سر تور دی. او داسې ملنګ نه لکه زمونږ د وطن ملنګان چې زمونږ د وطن د ملنګان دا کچکول چې غا سوالګر دا حرام خواره دا سوال کوي حرام خوري. سوال ګور حرام دی ښه. زمونږ خلک بعضې دام وی دا خدای ته رسېدلې دی. وی هلکه خدای ته چې سړی رسي په عبادت رسي، په سوال نه رسي. مونځ نه کوي، سخابین تیزی او دس نه کوي، هلته جمع ولاړی دي، هلته کې بیزو وسري هغه ګډی را ګډی او غاړې ته سیبه هغه چولې هغه ښکر او په هغې کې شپېلي وی دا د پلانکي بابا ملنګ دی او د پلانکي بابا ملنګ دی. دا ملنګان نه دي ګورې، او دا قلندر دی او دا فلانکی دی او دا فلانکی دی. الله ته چې نږدې کېږي په عبادت به نږدې کېږي، په منځ او په اودس به نږدې کېږي، په زکات او په حج به نږدې کېږي. الله تسبیح لاس کې رب به یادو، منځونو کې به مشغولو، ذکر الله کې به مشغولو. چا نه به شی غوښته نه. نو شلېدلې جامې دي د غریب سپلی نشته، ټوپی نشته. بادشاه دا ولې بند کړی دی؟ وی دا د بادشاه نه یو باز تښتېدلی دی. نو بادشاه اعلان وکړو چې د دروازې بندې کړي چې باز ته د بارو نه تښتي. نو چې تر څو بادشاه خپل باز نه مونته نو دروازې به بندي او ټول خلک درنه په ښار کې نښتلې د بادشاه باز ګوري. دې د دروازې نه خوښ یو سوړه سویلې یې وکړه. یا الله عجیبه بادشاهي دی دا، عجیبه بادشاهي دی دا. وی داسې قمقل خر چې باز ته دروازې بندوي، الله غله دې بادشاهي ورکړې ده. اوس باز ته که شل دروازې بند کړې او بره چت خالي دی نو دې بره ولې نالودي؟ دې په دروازه سخر خو نه چې په دروازه بځي او نه ساتي اوښ دی چې په دروازه بځي. هغه چې وزرې والو دغه کې وړقئ بره والو چا پلار یې نشي رانیوی. وی باز ته دروازه بنده کړې ده ولی باز بره ولې نالوځي؟ دا قمقل بادشاه په دې ښار به جال اچولی و چې دومره وسې نشته چې په ښار جال واچي دروازې بندوي. یا الله عجیبه خدایي دی دا چې کوم قمقل بې وقوف خر دی چې هغه باز ته دروازې بندوي، الله بادشاهي دې ورکړې ده. خلک سلوټونه ورته کوي، څوک د مخکې روانې څوک د وروسته روانې، خشته جامې او ښکلې لباس او نوکران چاکران. او پروردگار چې دا قلمن انسان هم نو سپلی مم نشته، ټوپی مم نشته، جامه مم نشته، کور مم نشته، نوکر خلاصه کې د روزې درک مې نه لګي. ناشنا خدایي دی ده. ولی عقل خدا وی چې مال هر سره کوه او دې قمقل خر له خو چې اسم ورنه کې دا د بادشاه قابل دی. په کار چې دې تخت باندې خو زه ناست وی او زړه کې دا سوچ راغی چې هغه بې وقوف دی چې باز ته دروازې بندوي. دا غار څه شته؟ او چې زه تا یادومه ځان مې اصول او په عبادت باندې تندي باندې مې غوټې جوړې کړې، هر وخت په رکوع درته پروت یم او الله الله کوم، تسبیحاړو د ډوډۍ درک زمونږ نه لګي، سپلی م نشته، خپې ګرځو په نورونو او سر راله نورونو وسودو، نه ښځه شته او نه بچي شته او نه کور تکل، یو ځای شپه وکړله بل ځای ناشنا خدایي دی ده. یو دشته کې پرېوت وده شو چې وده شو رب العالمین ورته په خوب کې راغی، الله ولا په خوب کې راغی. بنده ولې په سوچ کې پروت دی؟ وی ستا دی خدایه ته حیران ولی زما خدایه کې څه چل دی؟ وی هغه قمقل بې وقوف بادشاه چې باز ته دروازې بندې کړې دي هغه له دې څونه شان ورکړی دی، نوکران او غلامان او بادشاهي او تخت او سلوټونه یو خوا. او چې زه ستا یادوم او تسبیح مې په لاس کې دی هر وخت په خولې ذکر عبادت او روژه او منځونه، سپلی زمونږ نشته، جامې شلېدلې، کور نشته، څوک مې یو خوښوي څوک مې بل خوښوي. وی خلکه زما خدایه کې دی سوچ وکړه او شک ته دی، خدایه شک خو مې نشته خو حیران خو یم که نه. وی دا چل به چې هغه له مې کوم نعمت ورکړی دی هغه تاله درکوم. بلکل ستا ما خو ښه کار کړی دی، الله خو په هر څیز ښه پوهېږي، خو چې ته څه وی داسې به وکړو د هغه بادشاهي تاله در کوم او ستا د هغه د هغه تاله در کوم. د الله فیصلې خو بس انما څنګه دی اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، چې الله د کوم څیز اراده وکړي یو کن ووایي بس هر څه ټیک شي، یو کن کې ووایي بس به د هر څه غر کي قیامت به راغی. د الله خو فیصلې ده یو لفظ سره تعلق لري. وی اوس به زه فیصله وکړم ته به فورا د دې بادشاه په ځای کښېنې او دا سلوټونه به تا ته کېږي او دا دنیا به رانه تاویږي او دا نوکران او چاکران او وسونه هر څه به هغه بادشاهي تاله در کوم، او چې د هغه کومه بادشاهي ده نه هغه ګورې تاله در کوم، او چې ستا کومه ده نو هغه به هغه له ورکوم. وی صاحب زما بادشاهي کم ده، زما خو سپلی نشته. وی نه ستا پړه کې چې کوم ایمان پروت دی او ستا پړه کې چې زما کومه رضا پرته ده او زما چې تا سره کومه مینه او رضا پرته ده، زما او ستا یو بل سره چې دا د نیمې شپې راته ودرېږي او یو بل سره گپ شپ لګو او چې دا روژه ماته او ته ما ته خوشحاله او زه تا ته خوشحاله یم
او چې دا په مانځو درېږي او زه تا نه راځي متزمان راځي دا بادشاهي به والم تا نه غله به ورکم او د هغه دا تخت به والم تاله به در کم څنګه دې خوښه ده وایي نه خدایه توبه توبه ده خپله مې قبوله ده دا د دې بادشاه خو د 5 ورځو بادشاهي ده بل ورځ به دې ختموي زما دا بادشاهي دا چېته ورکوم دا نه ورکوم چاله نو اصلي بادشاهي ابراهیم ابن ادهم ورته وایي هغه خپلو نوکرانو ته وایي ستاسو څه بادشاهي وه بادشاهي خو ماله خدای را کړې ده هغې به پورې وخندل وایي ستاسو بادشاهي ده کن کې د 50 ټوټې لګېدلې دي او ستن د سره ده هغه ځان لګنډې او هلته په تخت ناست وې چا به مخکې دنه منډې والې او چا به وروستو دنه منډې والې بادشاهي خو دې پرېښوه وایي ښه وې ستنې را واخېسته او دریاب ته یې غورځوله وایي ځکه نه تا سره پولیس او فوج او هر څوک شته دا ستن را پیدا کړي هغې وې ستن به دله څوک را پیدا کړي دریاب کې چې ستن څوک وغورځوي بله څوک را پیدا کړي نو وایي څنګه بادشاهي مې ده بادشاہ خو دې ته وایي چې خپل رعیت ته حکم وکړي او کار ونه کوي شاه به دا ستن ماله را پیدا کړي دا نه شو پیدا کولی وایي ښه زما بادشاه ته ګورئ اعلان یې وکړئ ای د دریاب کمانو ما یوه ستن دې دریاب ته وغورځوله مهرباني وکړئ ما له هغه خپله ستن راولئ نو دریاب ته خو ډېرې ستنې غورځېږي دې لښتو کې هم دا ستنې منې دي اوس کبانو په خولې کې ستنې نیولې دي او نیغ د دریاب دې غاړې ته رالل یو ړون کا وړون په سترګه ړوندو هغه سره چې کوم ستن و هغه وه چې دا ده پکې کوم تار اچولی و هغې ترې راواخېسته او خپل کن کې یې ورکړه ویې وایه ستاسو بادشاهي ښه ده که زما بادشاهي ښه ده ما خپله رضا پرېښه او د الله رضا مې واخېسته نو چې ما د الله رضا واخېسته نو اوس مې درته ووایي په مثال کې چې د یو لاس نه پړق نه خېږي د دوو نه به خېږي الله زما رضا غشتې وی چې چا دې تپوس وکړو وی ابراهیمه وی تا خو بادشاهي هم تېره کړه او فقیری دې واغشتا وی تا باندې داسې یو مزیدار حالت کم تیر شوی دی چې ته پکې ډېر خوشحاله وي وی هغه داسې ماسخوتن شو را باندې یو ځای کې د شپې ځای مې نو یو جومات ته وختم جومات په ښار کې ډېر لوړو غټې غټې پوړی وې وته جومات ته چې لاړم د ماسخوتن لمونځ مې وکړ د هغې نه پس مې 2 رکعته وکړل بیا مې وکړ وی بیا مې څادر سر ته کېښود او سملاستم د جومات چې کوم خادم هغه ماته کاکا پاسه د جومات بندوم مې چې زه خو مسافر یم او د شپې ځای مې نشته او د الله دا کور زما دی پرې مې د شپه پکې کوم نه نه اوده شا به وځه وایي زه نه وتم او هغه د مټونې عمره حکم وایي ما ورته وایي چې دا د خدای کور دی بدبخته ستا خو نه دی او پرې مې ده چې شپه پکې تېره کړم یخني رقم ځای به شپه کوم وایي چې بار وځه شبه وایي نه تلم وایي خیر دیکې راکولې هغه پوړو نه یې راغورځولو ډېرې پوړی وې نو ګورئ دا چې کم سړی د کار بلدي نو هغه په کار دونه نه تنګېږي خو چې دا کم کار نه یې کړی نیازبین غوندې وي نو دې کار نه شي کولی نو ده خو بادشاهي تېره کړې وه وایي چې د پوړی نه دیکه راکړه نو ډک شو چې را پرېوتم دا سر مې په پوړی شو نو یوې نه بلې لا د بلې نه بلې لا نه بلې نه بلې لا یو پوړی نه بلې لا به راتلم او د سر به مې دا ډک کو ځمکې له راورسېده وایي قسم مې دی په رب ذوالجلالي چې زه به د پوړی نه پرېوتم او د سر به مې ډک وکړ نو چې د رب العالمین کمې خوشحالۍ او کم نعمتونه او رحمتونه به دغه وخت په ما راورېدل که په دنیا کې مې دومره د خوشحالۍ وخت بل لیدلي دغه وخت ډېر د خوشحالۍ حج له لاړ بلا مریدان دي ورسره نو د حج په سیزن کې به مریدانو ته حکم وکوي ټول به یې راغونډ کړل وایي دا جانو خدمت به کوئ زمزم اوبه به ورکوئ چا نه لار غلطه شي دا جانو خدمت به کوئ خو ګوره دا یو اعلان درته کومه چې کمې ښځې دي هغوی ته به نه ګورئ او چې کم بېګیرې هلکان دي هغوی ته به نه ګورئ او دی به په خپله ته د ځنګل نه د غرونو نه به یې خشاک را یو ځای کو راوړه به او د خپلو مریدانو نه به یې خدمت کو د ده د بادشاه پرېښودو نه پس د ده زوی و د ماشوم پرېښی و هلوی شوی و هغه خلکو په تخت کېنولي نو زوی یې تپوس کو چې زما دا پلار زه خو یې ماشوم پرېښی یم یاد مې نه شي چې پلار مې څنګه و خو چې دا به کوم ځای وي خلک یې صفت کوي چا ورته یې په مکه مکرمه کې دی او بلا مریدان یې دي او خشاکونه راوړي او مریدانو له پې خوراکونه پخوي نو اعلان یې وکړو دې زوی یې وی چې څوک حج لدي زه حج لزم را سره لاړ شي لویه قافله تیاره شو یو نه تپوس وکړه زما پلار ابراهیم څوک دی بل نه تپوس وکړه چا ورته وی هغه تللی دی خشاک راوړي دي مریدانو له ډوډۍ پې پخوي پړی ورسره دی خشاک راوړي دا زوی وی کوم طرف ته تللی دی وی دی خوا دی تللی دی خشاک راوړي خشاک کې په سر دی را روان دی دې زوی ته چوخ وی دا ستا هغه پلار دی ابراهیم ابن ادهم دې پلار دې زوی ته وکتل نو وی پېژن ولې دا وینه انسان چی که نه دا د خدای شان دی دا نه خطا کېږي دې زوی ته یې وکتل او زوی دې پلار ته وکتل او زوی ورته بابا دا وی دا ګېډۍ راکړه وی نه چې راویړو او کېناسته بیت الله په خوا کې ګېډۍ یې وغورځو مریدانو ته یې وی شابه دا خشاک برابر کې او پخلی مخلی پرې کې په خپله مخوره په دې جانو مېلمنو باندې مخ
خزم وسره ده خزه دې زوی سره مورم راغلی ده زویم دی او خزم ده چې رالل کېناستل دا خزه ورته وایي سړیه دا څه کې ځان دې په هغه مخته کړی دا څه کې ځان دې په هغه مخته کړی بادشاهي دې پرېښوده او خشاکونه راوړی او دې ملنګانو باندې خورې دا څه کې او چې دې په لاره راته یو مرید ورته وایي صاحب یو تپوس ته نه کوم وی تا خو مونږ منې کړي چې د چا ګیره نی هغه لک ته به نه ګورې وی یو بالکل وی ته خو چې اوس په لاره را روان وي ګېډې دې په سر یو لک د له مخې له راغی هغه ته نیغ نیغ وکتل هغه خو ګیره نه وه وی یو بالکل ومې کتل وی ولې وی داسې معلومیږي دا چې دا زما هغه زوی چې ما بادشاهي پرېښوده نه مې په ورونو کې پرېښې دی معلومیږي دا شک مې پرې راغی چې دا زما هغه بچی دی نه هغه بچي ته یې چا ووایي چې پلار دې همدا دې راوسته وه چې راوسته ښځه ورته کېناسته او په ژړا شوه ورته بچی ورغی او دې غېږ کې ورته پرېښود یې بابا دا څه کې خولې در باندې ماتې دي ګرمۍ کې دي جامو ته دې وګوره خشاک راوړې بادشاهي دې پرېښې ده الله هلته یادوه د چیزو چې دا بچی دې غېږ کې پرېوت نو بچی خوږي که ځان ته یې رانږدې کېدل او دا سر یې د اسمان ته اوچت کړ یو سوړه سویلې یو او چې سر یې راښکته کړ زوی یې مړ و زوی نه یې سا ووته مور یې چغې کړې زوی مې مړ شو خلک هم وایي زه په زوی بیماري راله د زړه بیماري څوک ستا دې زمانه کې چې خلک چغې وایي پلار یې ډېره موده پس وګي د خوشحالۍ نه مړ شو وایي دا هلک اوچت کوي چت یې کړ چا دې تپوس وکړو دا څه لوبه وشوه وایي دی چې مې دې غېږ ته را پرېوت نو زما زړه کې هغه د زوی والی او د پلار والی هغه مینه پیدا شو هغه کې مې شوق راغی چې پروردګاره دا بچې دا به ستا د غېږ نه جدی دا څه دي وایي چې اسمان ته مې سر پورته کړه الله آواز را کړ چې دا وی زما د مینې کې اولته کې د نورې قصې شروع کړې وایي مې چې الله بس دې غم نه خو مې اوس خلاص کړه دې نه مې خلاص کړه بس یا ما له څه چلو کو یا ما خلاص کړ دا خو زه دې مینه کې غرق شوم ته رانه پاتې کېږې وایي دوا مې خدای د زوی پاک کې قبوله کړم بس زوی مې مړ شو خلاص شوم د غم اصل سیز ګورې رونو د الله رضا ده چې د الله نه رضا دې واغېسته چې ته هغه کار کوې چې لوی الله پې خوشحالېږي رب پې خوشحالېږي قسم په الله که تا ته خپه پرېښودې ګورې ستا به خوشحاله ساتي ستا د خولې ستا د لاس ستا د خپو ستا د وجود نه به هغه کار ښکاره کېږي روزي به چې په کوم به رب العالمین خوشحاله یو علاقه کې لوی سیلاب راغلی و سیلاب یو بزرګ له خلک رالل وایي راشه سیلاب راغلی دی او نه سمېږي مونږ ورته بندونه اچو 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 او سیلاب راوچتېږي کلي غرق کوي څه چلو کا الله ته سوال وکړه وایي زه به څه چلو کوم خو تاسو به زما مرسته ونه کړې نو وایي بالکل چې مرسته دې وایي نه کوو وایي ځای چې ځو د دریاب هغه ورخله ورغی چې خلکو د بندونه او ګټې او خښتې او دغې یې ښودې دي وایي چاري او سسکور یې راوړی سسکور یې راوړه اوچته یې کړه هغه بند یې را پرېښوده هغوی زر کلکونې بابا دا څه کې وایي ولې وی مونږ ورته بندونه وو ته بند نړی ته خو مونږ راوستې چې د الله نه به سوال وکړې چې دا دریاب ښکته شي نو ته زمونږ هغه شته نقصان کې شته بند نړی چې دا ونړېږي او دا سیلاب په دې کلي را چې نور هم غر کې وی ښه نو خپل کار کوې ځه کلي به هم غر کېږي نه که نه خدای ته وګوره سوال د الله نه وکړه چې دا دریاب باران ختم شي ودرېږي دا دریاب پوس شي وی که ما پرېږدی خو دا چل کو نو وی ته راله بند ولې روانې دا خدای نه سوال ولې نه کې وی ګوره خبره داسې ده چې دا دریاب دا سیلاب الله راوستو او دا کلی غر کېږي نو په دې الله خوشحاله دی او که نه وی نو الله خو چې څه کار کوي خوشحاله وي پې نو چې خدای په کوم څیز خوشحالېږي نو مونږ په هغې خفه کېږو زه د خدای خوشحالۍ ته بند واچوم تر هغه کماله چې اوس سیلاب کمیږي او که نه کمیږي سسکور یې راواخېست او بند چې ډس جوړه دې ورکړه خاوره ته وکنوله چې بل یې ورکړه وی الله چې ته خوشحاله او زمونږ دا کلي روانې مونږ سر کې خوشحاله یو مونږ ستا په رضا راضي یو ستا په خوشحاله یو دغه دوه ټکي وو هغه بند یې څلور پنځه سسکورې وو او بلاړې کېناستې باران بند شو کلي بچ شو چا ورته وایي دا دې څه چل وکړو وایي ګوره د الله په رضا راضي کېدل پکار دي زه تاسو الله سره مقابلې کوئ الله په مونږ غصه و مونږ ګناه کړې وه مونږ ته په قهر و غرقولو یې بس مونږ وی الله چې مونږ ګناهګار یو مونږ ته په قهر یې په غصه یې غرقې یم مونږ په دې خوشحاله یو بس غرقم کا ستا په رضا مونږ راضي یو چې مونږ د الله په رضا راضي شو نو الله مونږ چېرته خفه کوي وملیدل چې دریاب یې کېنو وملیدل چې باران بند شو بلاړې ختمې شو دا حقیقت دی ګورې د الله په رضا به رضا ساتې الله به خوشحاله ساتې خپل رضا به رستو کې د الله رضا به مخکې کې نو دا به نه وی چې زه به خراب شم نه چې تا الله راضي که والله چې تا به راضي تا به خفه نه پرېږدي تا به خوشحاله ساتي خوشحاله دنیا کې به دې خوشحاله ساتي آخرت کې خو به یې خوشحاله
نو چې کوم وخت سړی مري کنه او فرشته ول راشي سوی ورتا یا ایتها النفس المطمئنه اے مطمئنه روحا ارجعی الى ربک ځکه دنیا کې پر ډېر وخت تیر کا اوس پر رب ته واپس شه راضیه مرضیه ته الله نه خوشاله الله ستانه خوشاله ته الله نه راضی الله ستانه راضی بس ساوه تو سره نیخ پنیغ جنت ته ځي بل خواته نه ځي نیخ پنیغ د دنیا نه جنت ته روان دی الموت تحفة المؤمن مرګ بیا د مسلمان دپاره ډالۍ ده تحفه ده د مسلمان دپاره نورونو هر کار چې کوي هر کار چې الله پې رضی بس د الله د رضا کار کوي الله راضي دی دا کار کوم الله راضي نه دی نه کوم خپل رضا پرېږده د الله رضا اخله ته بیا ګوره چې الله تا راضي ساتي او که دې نه ساتي ذنون مصری رحمت الله علیه په وخت کې دوه رونه او دوه پلار یې مړ شو نیم مال د یو شو نیم د بل شو یو زوی یې په هغه مال تجارت شروع کو ډېر زیات مالدار سوداګري به کوله تجارت به کو ډېر مالدار شو دا بل رور یې راغی ذنون مصری رحمت الله علیه سره کېناسته د مرید شو پیسې به یې راوړې او لنګر کې به یې لګولې هر څه ختم کړل غریب شو هغه بل رور له ورغی رور ته وایي چې روره له پیسې راکړه وی ولې هغه د پلار مال دې نیم څه کړ وی خو لار خلاص شو وی ما درته نه وي چې دې پیر له مور دار څه به نه وخوري راشه او زما مال او دولت ته وګوره مثال نشته بله ستا غوندې مې 50,000 نوکران دي اوښان او اسونه او هر څه ډېر دي او ته لاړې پیر صاحب له نو په پیر صاحب دار څو خوړل په لنګر کې زه اوس مزې کوه دې پریشانه شو یاره وی اوس به څه کوم زه خو خوار وزار یم وی راځه دې پیر له دې ورځمه چې دا تا نه څونه پیسه خوړلې چې دا تېره له راوباسه ذنون مصری رحمت الله علیه چې کوم ځای خانقاه و نو د دریاب سره خوا کې یو غونډۍ وه لاندې دریاب به ده او داسې د هغې خوا کې د عبادت ځای لنګر دی مریدان دي دواړه رونه راغلل چې راغلل دواړه کېناستل بس ذنون مصری صاحب خو پېښ شو بزرګانو ته کشف کېږي پېښ شو چې دا یو قریب خو زما مرید او په مریدۍ کې چې هغه څه د پلار میراث و هغه ټول بایللی دی او ظالمېږي دا چې په ستومانه دی بل ورور ته څه پیغور میغور کړی دی او دا ځان سره راوستی دی چې دوی څنګه راغلل کېناستل ذنون مصری رحمت الله علیه دغه رور ته وایي مرید ته وایي چې دا کم فقیر شوی غریب شوی او مال یې په لنګر خوړی و ویې لکه یو چلو که ته لږ دې خوا راشه وي خبرې به رستو کوو یو نسخه یې ورته ولیکله په ساري نه وي دا راوړه دا څلور انې ویل خو مرید خو اوس شکونه راغلي دي چې پیر صاحب ټول مال دې رانه په لنګر کې وخوړه دا دې را سره څه وکړل خو دا زوړ مرید خو یې دی لاړ هغه څلور انې بازار ته یوړی د هغې هغه نسخه راوړه وایي دغه ننګرای کې دا وټکوه نه کېناست ویې ټکول هغه چې ویې ټکول وی دا یې ګولیا جوړې که وړې ګولیا ته جوړې کړې وی پستن پکې سوري وباسه سوري پستنې پکې سوري وویستل د هغه دا خیال و چې ګنې دا څه کشته جوړوي او څه نسخه جوړوي او څه بیماری دارو دي چې هغه ګولیا یې راوړې پکې سوري اچولې ذنون مصری رحمت الله علیه د لاس کې داسې کېښوده دا بل یې پې کېښود داسې وړقول چې ویړقول د هغې څلوره نو د ګولو نه پروردګار قیمتي هیرې او لال او جواهرات جوړ کړل ډېر اعلی قیمتي دلې ورکړل وی دا یو سره زرګرانو بازار ته تپوس یې وکړه چې د 100 پیسو دي خو خرڅی به نه ما نه به تپوس کړي هغه لاړ صاحب زرګرانو بازار ته هر څوک یې ولیدل چې دا څه شو چې هر څلور انو نه څه جوړ شو چې زرګرانو بازار ته مخکې کوي دا هیرې خرڅوم اوهو د دې قیمت پلان کې سره دې مونږ دا نه شو اخیستی هغه لذي هغه وایي دا دې قیمت مونږ سره نشته پلان کې سره په لکونو درهمو د یو قیمت و واپس یې راوړل ذنون مصری رحمت الله علیه ته وی صاحب بازار کې دې قیمت چا سره نشته دا خو یو د لکونو درهمو ده وی دې کاڼي کې کېده دا بل ولا راوبره مې دی که پیر هغه حکم و چې کاڼې پې کېښود بل یې ولا راوبه ټوټې ټوټې یې کړل وی مال یې راوړه دریاب ته یې خوا غورځولې هغې خو پوه شو ورته وی داسې کار دی چې ما ستا د رور نه مال نه دی خوړلی ښه مونږ مال ته نه یو ناسته مونږ چې وغواړو د څلور انو د نسخې نه د لکونو روپو هیرې او جواهرات جوړولی شو دا سوچو نه کې ګورې ستا مال دی ډېر دی نوکران دی ډېر دي خو چې ساده نه وخېږي دا هر څه پردي دي ته به جهنم ته د ده مال او دولت نشته ما سره دغه دال او پیتي خوري خو چې سات یې وخېږي جنت الفردوس کې به ناست دي واقعي ګورې که مونږ دا سوچ وکړو مونږ خو وایو که د دنیا مال دی او دولت دی بس دا خوشحالي ده او که د دنیا مال او دولت او موټر او ټیکټر او کارخانه او جیداد نشته دا غم دی ټیک ده مال دله خدای درکړه حلال مال چې څومره ډېرې ښه دی حج به پې وکې لار به جوړه کې جومات به جوړ کې د بل د سوال نه به پې خلاصې د بچو نفقه به په صحیح طریقه ادا کې ناجایز نه دي صحابه کرامو ډېر مالونه هم جمع کړي خو نه ورسره چې الله ګورې پرې نه
دا الله رضا پرې نه دی. هر وخت کوشش کوه چې الله راضي وساتې. ته په تجارت کې کنه تجارت کوشش کوه چې دنه الله راضي وي. دا سه کار پکې ونه کې چې الله خپه کې. که زمینداری کې کنه کوشش کوه چې دنه الله راضي شي. دا سه کارونه کې چې الله خپه شي. که ګوډ چاری کې ګوډ مزدوري صحیح طریقې سره ګوډ کوا چې الله راضي شي. آرام کارونه کم ته ګوره چې الله تعالی راضي ساتي او کده نه ساتي. کنه او کرای لذي ډیوټي لذي وې اورګه پورا ډیوټي کوم چې الله راضي شي. ته ګوره چې تعالی خوشالي او کنه خوشالي او کته وې چې الله نه راضي کوم په خله غږ نه کې خو کار داسې کې چې پاغه الله نه خوشاليږي چاره بدیم خدای خوشاله نه کی. نو دا مرګ په وخت کې وته فرشتہ आवाज کوي یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك خپل رب ته روزه در رب ملاقات تا فادخلي في عبادي راضيه مرضيه تبم خوشاله الله بم خوشاله فادخلي في عبادي زمانه کان بندگان فرشته دا پیغمبران او صدیقین دا غیډه لکه ورنه نوزا وادخلي جنتي نه پنهغه جنت تزا د مرګ په وخت کې ولا زیره ور کوي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي هغه پیغمبران ډله کې نه نوزو نه پنهغه جنت تزا دوګه چې الله پاک مونږه د خپل رضا نصیب کړي. الله ستاره رضا زمونږ رضا کې